دا وخت مونږه د کلاکوټ حدود کې موجود یو او تاسو لیدئ چې ډېر ښکلي سینز دي. زمونږ منزل چې کوم دی نو لال کول طرف ته دی. روژه ده سویم روژه ده مورا خان نه تر ډېر مخکې لاړې دا زما مخکې د 18-19 په منځ کې ده او چې کوم یې دا ستا نه میر دی او زما نه میر دی سویم اتلسمه روژه زمونږ نه خو یېری دي یاره دا ولې بس نیسو یو الحمدللہ روڈ کنڈیشن تاسو کتے شی بالکل زیاد خراب دے لاندی بری پڑ کے رہ دے اور دی زینا خدا روڈ شکن دے لگ شتا اور صحیح وڑے دے مخکی بمونگ زو دا ورغمو وارٹرفال پا تلاش کے او آغا علاقہ با ایکسپلور کرو دا خیر سرا تاسو دا خوڑ کتے شی پھر مزیدار دے بر دا درال ٹاپ کرے درال سمر پیکس دے آخے دے بیا شولگر پیک دے دا ٹول پا نظر راجی تاسو تا ډېره وسیع علاقه ده. پیازکو بانډم تاسو په نظر راځي او دا ځای تاسو لیدی شي تر خپله ځای ده. ښه ماشاءالله دا اوس مونږ روان شو لالکونه او ورغمو کار ټریک روان دی. روژه کې مخکې به ځو نښې نښانې داسې دي چې ورغمو کار ته رسېدل د 2 ګنټو سخت ټریک دی. روژه ده الله دې خیر کړي او خدای دې استقامت راکړي چې ورسو مو سره اوسې. ٹھیک چھُ مہربٲنی. زما آواز بیا تاسو ته ځي ہے نا. دا مونږ راورسېدو زیارت دی ته وایي او ډېر ښکلی لوکیشن دی. زبر ماشاء الله دا پکې یو بنډۍ ته راورسېدو د خیره سره. واوره ده او علاقه فی الحال چې کوم دی خالي ده. خلک نشته. روژه ده. روژې نه پس په خلک زیات راخیږي. ورغمو کار طرف ته روان یو. تقریبا ګنټه کابو کیږي. لږ ټف ځکه دی چې رمضان دی او رمضان کې د اوبو مسئلې خلکو ده. خدای دې استقامت راکړي. مخکې زمونږ سره دا وخت مونږ
گلیشیر لپاس روان یو ٹائم دے او باندې یو او سفر جاری دے نو واٹر فال لایس پدن لے درد از کتے شي زا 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 سیده بده را را بزی یه را بده خطرناک مورده وقت هم اتو سلار پکنو سلار لک کتیوی ده مخی روانی مراد بایی خطا تلی ده امید دی منگ باقی جنکشن که میلو شو ما زو بر را خده ما نالار ما تلق خبری بطا از بود مکسر بسی آقا دی مراد خان پا گلیشیر که روان نی دا مورا ما کراس کلا و پا دی طرف پانچ زنگ خرالم مراد خان ها آقا دی پوری گلیشیر کی روان دے جو ہم کوشش کو بلکل پلا رہی گلیشیر دے خوله زیره نبردست دا ویلی دا سولیده شی نبردست گلیشیر پروت پروت ده او دیر زیاد او آورده ماشاءاللہ رمضان ٹرک او روانی ورغمو کار طرف تا مراد بھائی حاغ دے گلیشیر کی روان نے زبر بدی ریج بانی دے او خطرناک ریج دے تا سولی دے شی مراد بھائیم دے گلیشیر نواختو او اس مخیزو وارٹرفال طرف تا موسر ہوسی دیزی دزر آختو مراد بھائی پا خواہ موڑتا لے لگا لار دا انشاءاللہ خوابویا مصر ہو سی ماشاءاللہ دا غمور چرد پا نظر را گئی استو برا بایی گی او اجازت نشتا در ابنا او دا اللہ مرزی دا کنه هی سوک نشتا بانده دا تا سو حوضا پا ویڈیو لی گئی ما او بس بیا هم اللہ ایس اقامت را گی او ایس مسئلہ نشتا نا اللہ دا حکم دا پار اللہ منگا روجن نیولی دا او دا آقا پا حکم بیماتاو مخکې ځو د خپل شو او تکمیل د الله د استقامت راکړي موږ سره اوسې
فاينلی د چړ غزی ته ورسیدو مراد لاندې اگین مګلیشیر کې دی اوسو بره په دې موړه مانو منزل دغه جنکشن دی روان یو ورته دا د لوکل خلکو ځانه لارې کړي دي او هم په دغې لارې ورته روان یو مخکې ځو موږ سره اوسې دغلته روغه لار وه بیا دا دلته را کوشي وي دی مری که پانډه داسې لار دا صحیح ده ښه الحمد لله فاينلي ورسيدو واو ورهمو كار واتر فال زبردست پکار خور خور کی بالکل برف او رسیدو ته بالکل آسان دی مړه خو روزه دا پروژه کې ایکستریملی سلک سی وای شي تاسو پته ده لاندې مکمل گلیشیر تاسو لیدای شي مخکې ځو دې واټر فال ته ځو موږ سره اوسې لکه دا څه شیز راغلی راشه وګوره دا دی هغه واټر فال تاسو اورېدو دا هغه واټر فال دی د وینې دې ته وایي ورغومو کال واټر فال او موږ دلته راغلي یو ګرچاپېره مکمل ګلیشیر دی واوره ده ډېر خطرناک سټی بي چړاینې دي په دې مونږ راغلو هغه زموږ نه قدمونو چاپي دي چې هېڅ یوازې مونږ په دې باندې راغلي یو مخکې به دې واټر فال نه خوندونه اخلو ځو او مخکې مونږ سره اوسئ ماشاءالله واپسې ده بوټان بالکل لامده دي ورغومو کړه ګډ بای او بای بای واپسې زموږ تاسو لیدای شئ چې په هغه لارو ځکه چې موږ اخوا دې خوا نه شو تللی هېڅ پته نه لګي ځکه لاندې اوبه بهېږي مراد بھائی مزے وکړه انا کوم څه کې واتو هاي روزه کې د خو راتلل د فرست ټایم شو ها بھائی اني ټریکرز او ډیر زیات ورم پرته ده ځکه په دې سیزن کې سوکني دی راغلي ټریل بریکینګ موږ وکړو د ورغمو کار واټر فال او تاسو کته شي لاندې اوس ګلیشیر دی په کول کوړي سره اوسې هلا اخبوطة خوڑي تيكو اي خوڑي اس وقت نے دی چار چار پیر سازو شور من سو دہا دہا ہاں مراد بھائی سب پوزیشن میلا ہی گیا نا اکثر پہ کسی سے خطرہ ہی خدا جناور پہ کتنے لیجیے آلریڈی جناور پہ لار بنتے نہیں رکھے پھر مزہ کہیں
ان شاء الله من اول طرف او کوشش کو چې روزماتي لزان ورسو.